بسم الله الرحمن الرحیم. نن د 9th فزیکس د چپټر 2 زموږ سره لیکچر 2 دی چې په هغې کې د ټایپس اف موشن صحیح شو. د موشن ټایپس به سټډي کوو. د موشن ټایپس کې اولی زموږ سره ټرانسلیټري موشن صحیح شو. ګوره په دا سیمپل خبرې دي اکثر پیپرو کې هم راځي او وړې وړې خبرې دي اکثر په پریکټیکلو کې هم بیا تپوسونه کوي. نو دا د وخت نه بې ځان صحیح پوهېږئ څه پکې نشته. ګوره ټرانسلیټري موشن چې نه دا that type of motion in which a body completely transfer from one place. ګوره یوه خبره دی په دې ډیفینیشن کې صرف یوه خبره ده چې باډي کمپلیټلی ټرانسفر کېږي فرام ون پلیس ټو اندر. لکه باډي لکه موږ داسې اخیستی شو داسې نه چې یو کار دی بس د هغه نیمه حصه شاته پاتې شو او نیمه حصه یې لاړه بل ځای کې ته ورسېده. دا کم موشن چې ټرانسلیټ نه دی. نو په دې کې چې کم موشن کېږي نو هغې به کار دی که باډي ده که هر ابجیکټ دی نو هغه به ټیک کمپلیټلی ټرانسفر کېږي یو ځای کې نه بل ځای کې ته ځي. نو دا سیمپل خبر ده. ګوره ټایپ اف موشن ان ویچ ا باډي کمپلیټلی ټرانسفر. ګوره یوه خبر پکې دی کمپلیټلی ټرانسفر. بس دا یوه کمپلیټلی ټرانسفر فرام ون پلیس ټو اندر ته موږ شوی ټرانسلیټري موشن وایي. سیمپل کار چې موشن کوي نو کار خو تا ونه لیدل داسې نه چې یو ټریل ته پاتې شو بل ته تللی دی رضوان په بازار کې ګرځي داسې نه شي. دا پاسبل نه ده صحیح شو. او دا موشن هم نه دی. دغه موشن به هم ټرانسلیټري نه کمپلیټلی ټرانسفر کېږي. یا بال موشن شو دا چاته وایي چې بال یو بیټسمین هیټ کو هغه نیم په بیټ پسې پاتې شو نیم چکې لاړ نه ټول بال به موشن کوي ټول کمپلیټلی بال ټرانسفر کېږي. یا مین واکینګ یو سړی روان دی داسې نه چې بس خپې کور په کور کې خپې یو کور کې خلک هغه تللی بار واک کوي دا پاسبل نه ده. یا دې ته ټرانسلیټري موشن موږ نه وایو. نو کمپلیټلی باډي روان وي او خپل کمپلیټلی ځان ټرانسفر کوي. اوس د دې مزید چې نه ټرانسلیټري موشن مزید یو څو ټایپس دي چې په هغې کې دی اولی پکې څه شی دی. ګورئ اولی په دې کې دی ریکټي لینیر موشن. ګورئ دا اسانه سیمپل خبرې دي ځان پې سره پوهه کوي. ریکټي لینیر موشن هغه دی که نه ریکټي لینیر د موشن اف ا باډي along a straight path. کله چې یو باډي په سټریټ پات کې موشن کوي نو دې ته موږ څه وایو ریکټي لینیر. په دې کې اوس خبره نشته خو سټریټ پات دی په دې باندې کار روان دی او دا موشن کوي نو دې ته موږ څه وایو دې ته ریکټي لینیر وایو. یا بل داسې به فالینګ ابجیکټ دی نو فالینګ ابجیکټ چې نه دی پاسه نه یو شی راوډېږي که نه نو چې راوډېږي ګورئ داسې ښکته به راځي د ویټ د وجې نه صحیح شو د ګریویټیشنل فورس د وجې نه یا د ګریویټیشنل ایکسلریشن د وجې نه. نو دې ډایرکشن چې دی ګیم دی سټریټ پات فالو کوي که نه نو سټریټ پات کې چې دا هم راځي. یا بل شو کار موشن along a straight path دام دی ګاډه چې په سیده روډ باندې رواني نو دا زموږ څه شی دی ریکټي لینیر موشن دی. دوه خبرې مې زده کړې چې یو ټرانسلیټري موشن او یو ټرانسلیټري موشن اولی ټایپ چې دی ریکټي لینیر. ریکټي لینیر هغه موشن دی په کوم کې چې باډي شی کوي په سټریټ پات کې موشن کوي. دې نه پس به موږ دویم وایو کروو لینیر. کروي لینیر چې نه دا ټرانسلیټري موشن سیکنډ ټایپ دی. دا هغه ټایپ دی ګوره د موشن اف ان ابجیکټ along a curved or circular path. په دې کې به یو باډي په کرو پات کې یا په سرکولر پات کې چې کله یو باډي موشن کوي نو دې ته موږ څه وایو دې ته کروي لینیر موشن وایي. موشن اف کرکټ بال صحیح شو. لکه کرکټ بال ته دې ځای نه هیټ کو صحیح شو دې ځای کې دې هیټ کو نو دا چې داسې روان دی داسې دې ځای ته دې ځای ته به راځي باونډرۍ ته. نو دا کم کرو چې کریټ لاندې نه به دې کرو باندې دې موشن وکړو کنه داسې एकदम خو سیده داسې نه وي تللی. دا چېرته وایي چې باډي چې و داسې سیده لاړ دغه ته موږ کروي لینیر موشن نه شو ویلی. کله چې بال داسې هیټ کې سیګ دی نو هوا کې داسې روان دي دې ځای باونډرۍ ته راشي نو دا داسې څه شی جوړ شو دا کرو جوړ شو که نه. نو دې کرو ته موږ څه وایو دغه کرو کې چې باډي څنګه راښي کرو یا داسې موشن کوي نو هغه ته موږ څه وایو کروي لینیر ورته وایو. یا یو ګاډی دی هغه په یو موړ کې راتاویږي نو هغه ګوره یو ګاډی دی صحیح شو یو کار ته واغستو هلته یو موړ دی په دې موړ کې دا داسې راتاویږي داسې راتاو شو دې لږ ځای کې چې دې کم موشن وکړو دې ته موږ څه وایو دې ته کروي لینیر ورته وایي. ښه بل دریم چې نه دی د ټرانسلیټري موشن دریم ټایپ زموږ سره رینډم موشن. د رینډم موشن چې نه دی دا ایرریګولر موشن اپ ا باډي. لکه مثلا نه دې خوا ووایو رینډم موشن لکه دا یو باډي ده صحیح شو دا کله دې ځای کې ته راغله صحیح شو کله دې ځای کې ته راغله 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 لکه خپل ایرریګولر موشن چې دې پته موږ ته نشته چې ګډوډ موشن چې کم کوي نو هغې ته موږ څه رینډم موشن ورته وایو صحیح شو. د ایرریګولر موشن اف ا باډي از کالډ رینډم موشن. لکه موشن اف ګیس مالیکول نو ګیس مالیکول دغه شان وي که نه چې کله دې ځای کې کله دې ځای کې کله ګډوډ موشن کوي داسې روان داسې نو ګډوډ موشن ګیس مالیکول کوي دغه ګیس مالیکول چې کم موشن کوي دې ته موږ څه وایو رینډم موشن ورته وایو. د دې نه پس دی بیا روټیټري موشن. د ټایپس چې کوم دویم د موشن کوم ټایپس دی دویم هغه زموږ سره روټیټري موشن دی صحیح شو. روټیټري موشن چې نه دی د موشن اف ان ابجیکټ in a circular path through a fixed point
is called rotatory motion. ګوره rotatory motion چې نه دی دا به دې زه لږ پوه کوم ښه rotatory motion ګوره rotatory motion صحیح شو چې the motion of a body in a circular path through a fixed point لکه مطلب دا د ګاډي دا ویل چې دی که نه دا ټیر چې دی ټیرې دا ټیر چې نه دی د دې فکس پوینټ د تیر چاپېره ګوره موشن کوي ګندي چې تاویږي خو دا یوه خبره مو یاد ساتئ چې د دې فکس پوینټ نه به دا ټول ډسټنس شي سیم وي دلته هم سیم وي دلته هم سیم وي دا ټول ډسټنس شي دا به سیم وي د یو فکس پوینټ نه چې باډي تیر چاپېره کوم موشن کوي زموږ چې روټیټري موشن ورته وایي یا ګوره د موشن اف ویل اف کار موشن اف وینګز اف پین لکه د پکي پرې چې نه هغه تیر چاپېره تاویږي که نه هغه یو فکس پوینټ نه دا فکس پوینټ د تیر چاپېره تاویږي نو هغه چې کوم موشن کوي هغه زموږ څه شي روټیټري موشن وي او د دې نه پس چې بل کوم دی زموږ څه دریم نمبر ټاپک دریم نمبر موشن هغه زموږ څه دی وایبریټري موشن صحیح شو دا یوه خبره ځان څه یاد ساتئ چې وایبریټري موشن ګورئ سمپل خبره ده the to and fro or up and down motion of a body ګوره to and fro مطلب څه دی که نه دې خو ګورئ وایبریټري موشن to and fro to and fro یا back and forth صحیح شو یا left to right left to right right to left دا چې کوم موشن یې کېږي دا درې واړه که نه دې ته موږ څه وایو دې ته وایبریټري موشن وایو خو دا به څه کوي دا به فکس پوینټ تھرو فکس پوینټ به کوي فکس پوینټ تھرو فکس پوینټ چې هغې ته موږ بل نوم څه شی وایو مین پوینټ ورته هم وایو مین پوینټ د دې د مثالونه ښیم اوس پرې پوه شئ ګوره یو باډ چې کله ټو اینڈ فرو یا موږ به په اردو کې ویل کسی جسم کی آگے پیچھے یا اوپر نیچے حرکت کو کیا کہتے ہیں ارتعاشی حرکت کہتے ہیں ګورې و دې مثالونو ته ګوره ټو اینڈ فرو باندې پوه شئ بیک اینڈ فورت لیفټ ټو رایټ او دغه خبرې سمپل چارج ګوره موشن اف سمپل پینډولم دا یو مثال مې لږ په ایکسپلین کړی ګوره سمپل پینډولم موږ ټال ته وایو یا په سمال ماس ته اټیچ کې بس شي پسې ښکته ګوره د دې ماس ویټ شي ډبلیو از ایکول ټو ام جی دی د دې مین پوینټ چې نه دی دا چې دا فکس پوینټ دی نه دا فکس پوینټ دی په دې کې دې پوینټ چې نه دی کله چې دې ته ایکویلیبریم پوینټ هم وایي صحیح شو دا نیټ فورس چې دی زموږ سره زیرو دی نیټ فورس چې په کوم ځای زیرو دی ایکویلیبریم پوینټ وایي نو دې ماس ته چې ته فورس په ولګوې دا به دې ځای نه دې ځای ته راشي خپل پوزیشن به چینج کړي بیا واپس چې نه دی دا په دې کې بل د انرشیا د وجې به دا واپس خپل په دې ځای کې به نه پاتې کېږي واپس به دا موشن کوي چې چې راشي نو دا به فکس پوینټ کراس کړي واپس به دې ځای ته راشي صحیح شو دې ځای ته راغی نو ګوره د فکس پوینټ نه دې آګې پیچھې حرکت وکړو لیفټ ټو رایټ نو په دې یو سیم بات باندې د فکس پوینټ نه آګې پیچھې چې کوم حرکت وکړو دې ته موږ شی وایو دې ته ارتعاشي حرکت یا وایبریټري موشن ورته وایي داسې سپرینګ ماس سپرینګ سیسټم یو ماس ته سپرینګ سره اټیچ کړی داسې وغځی که نه چې ماس داسې را وغځی نو هغه چې واپس ته پرېږدي نو دغه د ریسټورینګ فورس ته وجې هغه واپس داسې راکوت شي نو چې راکوت شي نو هغه کې هم آګې پیچې حرکت پیدا کېږي آګې پیچې کېږي که نه نو دغه ته موږ څه شی وایو دغه ته وایبریټري موشن وایي یا په ستار کې چې کوم سټرینګ تار لګېدلی که نه نو هغه هم آګې پیچې حرکت کوي نو دغه ته موږ څه شی دی وایبریټري موشن دی